بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې ټول دوستان بخی. دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده، مونږ چې دی د فایبر کورس سٹارٹ کړی، نن چې دی د فایبر کلاس نمبر 2 دی، صحیح ده؟ دویم نمبر کلاس چې دی مونږ سٹارٹ کو، نو زه به چې دی تاسو ان شاء الله په نننۍ ویډیو کې خیمه چې مونږ فایبر باندې به سیلر اکاؤنٹ څنګه جوړو. امید ده چې تاسو به تیر شوی ویډیو کتلی او تاسو په سمپل هغه اکاؤنٹ چې دی ځان کریئیټ کړی. خو نن به چې دی مونږ زه به تاسو ته خیمه چې سیلر اکاؤنٹ په مونږ ځان څنګه جوړو، یعنی چې مونږ ته چې دی کلاینٹ راځي، آرڈر را کوي، مونږ هغه آرډر بچې دی هغه ته کمپلیټ کوو او بیا بچې دی هغې باندې مونږ ارننګ کوو، صحیح ده؟ دارن چې دی تاسو بچې دی خپل د موبایل هغه ګوګل کروم دی په هغې باندې به تاسو کلیک کوي. ها دلته چې دی آلریډي چې دی ما سره دا کولو شوی دی، صحیح ده؟ تاسو چې دی خپل هغه کم اکاؤنٹ دی او چې دی دوباره دلته کې راولی په خپل ګوګل کروم کې، سمپل چې دی یا فایور لاګ ان باندې به کلیک کوي، سمپل بدل د کې ولیکئ فایور لاګ ان، دوباره تاسو لپاره کومه په دې پلنی لینک باندې به تاسو کلیک کړئ. او آلریډي چې دی دلته کې موږ سره ډیسک ټاپ سایټ چې دی موږ سره آن دی، صحیح ده؟ دا چک شوی دی، دا به تاسو دا رنګ چک ساتئ. نو دا رنګ چې دی موږ سره د سیلر اکاؤنٹ جوړولو لپاره چې دی درې طریقې دي. نمبر ایک د دیزن کېږي، دا تاسو کتای شي په پروفایل باندې به کلیک کړئ. نمبر دو چې دی د دیزن کېدی شي په دې خپل نیم باندې به کلیک کړئ. نمبر تین د دیزن کېدی شي په دې سیټنګ باندې به کلیک کړئ. زه چې دی ستاسو لپاره چې دی دیزن کوم باندې پروفایل باندې به کلیک کړئ. دارن دوستانو ما چې دا خپل کم اکاؤنٹ دی دا چې دی ما اپڈیٹ کړی دی، دیکھ ما خپل پکچر هم اپلوڈ کړی دی، صحیح ده؟ تاسو خپل پکچر بچی دی د دیزنه اپلوڈ کوئ، صحیح ده؟ خپل پکچر بچی دی داسې پکچر اپلوڈ کوئ چې هغه داسې ګډوډ نه وي لکه بلر نه وي، یا دارن چې تاسو سیلفی ټایپ وي سیلفی وستی هغه یو پکچر نه صحیح طریقې سره هغه پکچر اپلوڈ کوئ. دارن ما خپل پکچر دیزنه اپلوڈ کړی دی. ښه دلته کې بچی دی تاسو سره د پین آیکن وي، صحیح ده؟ په هغه پین باندې تاسو کلیک کوئ او په هغه کې خپل هغه پروفیشن چې دی بیان کړي چې تاسو څه اکثر هر سړی سره خپل یو هنر وی یو سکلی ور سره، نو هغه پکې چې دی ما لیکلی دی آی ایم ا پروفیشنل ویډیو ایډیټر، زه چې دی یو ویډیو ایډیټر یم، صحیح ده؟ نو که هغه مرګری وي چې هغه وي چېرې ما سره خو سکل نشته دی، هغه په دې کې هر څه لیکلی شي چې هغه په کم نیچ باندې په کم طریقې سره چې دی کار کول غواړي. مثال په طور باندې هغه ویل غواړي چې زه ګرافیک ډیزاینینګ کوم، یا دارنګ چې دی زه لوګو چې دی خلکو له به جوړوم، یا دارنګ چې دی زه به مینیمالیسټ لوګو چې دی خلکو له جوړوم. هغه سمپل تاسو دلته کې لیکلی شي، صحیح ده؟ تاسو چې دی دلته کې بیا په اپډیټ باندې به کلیک کړئ، اوبس تاسو سره اپډیټ شي. دا نن چې دی تاسو بل لاندې راشي دلته کې ډسکرپشن، په دې ډسکرپشن باندې کله تاسو کلیک کړئ تاسو په دې کې چې دی ولیکئ انډر ډسکرپشن، صحیح ده؟ په دې کې چې ما لیکلی دي چې را کم کلاینټ زما دی پروفایل ته راځي، ما غته ویلکم کړی دی، بیا چې ما غته ویلی دي چې را زه پروفیشنل ویډیو ایډیټر یم، او ما چې دا رنګ په مختلف کمپنیو کې چې دی ایز ا ویډیو ایډیټر چې دی کار کړی دی، سلور کال ما سره ایکسپیرینس دی. او دا رنګ چې دی کته سو ویل غواړي چې را زه تاسو لپاره یو ویډیو ایډیټ کما، نو له دې نه وړاندې چې دی ما ته چې دی ته کانټاکټ وکړه چې ته آرډر راکې دا کې وړاندې ما سره ته کانټاکټ وکړه. دا سمپل دا خبرې پکې ما کړې دي، تاسو هم پکې دارنګ خپل ځان مطابق هغه لیکل کولای شئ. دا زه دوباره اپډیټ کوم. ښه دینه بعد بچی دی تاسو لاندې راشئ، موږ سره چې دی لینگویج دی، لینگویج چې دی ما انګلیش چې دی سلیکټ کړی دی. په دې باندې کله چې زه ایډیټ باندې کلیک کوم، دا ما کنورسیشنل سلیکټ کړی دی، صحیح ده؟ چې بیسک نه لکه ښیمه کنورسیشنل، یعنی کنورسیشن زه کولی شم فلوئنٹ نیمه چې یاره زه فرفر باندې خبرې وکم نه، بس هغې مطابق چې تاسو د دیزی هغه سلیکشن کوئ. دا نن چې دی باندې زه کینسل کوم ځکه چې دا آلریډي دا ما کړی دی. خو دینه بعد چې دی ما سره چلی سپینش، سپینش چې دی دا زبان هم پکې ما د دیزنه ایډ کړی دی، تاسو دیزنه پکې بل زبان هم ایډ کولای شئ. سپینش پکې ما ځکه ایډ کړی دی که دا رنګ د سپینش چل چې دی سپینش ورځي هغه ما سره رابطه کوي، زه به هغه سره چلی میسج کوم کانټیکټ به کوم. نو تاسو ووایئ چې تا سپینش درځي نه بالکل مل نه راځي، نو زه به چې دی سمپل دا هغه میسج به کاپي کوم او ګوګل ته به زه هغه به ټرانسلیټ کوم، هغه ته به دا هغه جواب ورکوم. ښه دینه بعد به چې دی تاسو راشي خپل چې کوم د ستاسو کم اکاؤنٹس دي په فیسبوک باندې په ټویټر باندې هغه اکاؤنٹ بچی دی تاسو دلته کې لینک کړئ. سمپل چې دی دا ویډیو به وګدیږي تاسو هم تنګیږئ، نو په دې فیسبوک باندې به کلیک کړئ، د فیسبوک هغه اکاؤنٹ په دلته کې ایډ کړئ، په ټویټر کې تاسو سوري په ټویټر باندې کلیک کړئ. نو دا رنګ چې دی د فایبر ته پته ولګي چې دا دغه دی صحیح کس دی، یعنی صفیک کس نه دی پوه شي کنه، یعنی دا اخو دی خو دغه کس نه دی راغلی چې بس اکاؤنٹ یې کریئټ کړی دی او پرې خی دی، نه دا چې دی ټرسټیبل کس دی، په دې باندې چې دی یقین کول پکار دي. نو صرف د غی یقین ورکولو د پاره چې دی تاسو بدل د کې هغه اکاؤنٹ خپل سلیکټ کړئ.
دارنګ چې د خپل هغه سکل بچ دی دلته کې ایډ کړی نو تاسو سره بچ دلته کې دا آپشن خو نوی دا خو پکې الریډي ما ور کړی دی نو په دې ایډ نیو باندې تاسو کلک کړئ په دې کې چې تاسو ولیکئ مثال په تور باندې تاسو ویب ډیولپمنټ کوئ په دې کې چې ویب ډیولپمنټ ولیکئ دارنګ چې دا غي ایکسپرټیز خو چرته انټرمیډیټ ته کار کولای شي یا بیګنر یې په یا دارنګ ته ایکسپرټ یې صحیح ده نو دغه طریقې سره چې تاسو پکې هغه خپل سکل هم دی ځنه ایډ کولای شي الریډي پکې ما دا دوه سکل چې ایډ کړی دي چې ویډیو ایډیټینګ کولای شم میکینګ کولای شم یا دارنګ چې 2D انیمیشنز کولای شم دارنګ چې ایجوکیشن حوالے سره چې ما پکې الریډي چې ایډیټ کړی دي دلته کې ما پکې سویلې دي چې پاکستان کې چې دا یونیورسيټي دا یا کالج دي هغه کالج نومې پکې لیکل دي دا مې چې ادر سلیکټ کړی دي کمپیوټر ساينس مې سلیکټ کړی خپل فیلډ او دارنګ چې په 2019 کې چې ما ایف ایس سی شوی دا پکې ما سلیکشن کړی دي په دې بده سو به اپډیټ کوي خو دا ما الریډي کړی دي زه دوباره دا کینسل کوم دې نه چې ایجوکیشن تاسو پکې نور هم چې دلته خپل هغه تعلیم پروفیشنز یا پکې تاسو ایډ کولای شئ دارنګ چې دې نه بعد موږ سره دې سرٹیفیکیټ تاسو دا چلتا کې سرٹیفیکیټ ملو شوی تاسو چلتا کې سکورس کړی وي هغه سرٹیفیکیشن بارے کې تاسو دلته کې ایډ کولای شئ په دې ایډ نیو باندې کلک کړئ هغه سرٹیفیکیټ بارے کې دلته کې تاسو لیکل کولای شئ سرٹیفیکیټ ایئر چې دې تاسو خول شئ چې په دې ایئر کې تاسو سرٹیفیکیټ اخستی دي نو هغه دلته کې نه ایډ کړئ الی چې دې ماده یو سرٹیفیکیټ چې دلته کې ایډ کړی دي صحیح ده ها دې سره چې زموږ پروفایل چې هغه کمپلیټ شو اوس دې نه بعد بچی دې موږ جوړو گیګو گیګ نه مراد دا دی چې زه څه کار کول غواړم څه مطابق کار وي هغې مطابق بچی دې زه گیګ جوړوم چې به ماته کلاینټ راځي او هغه کلاینټ چې دی هغه گیګ ګوري او هغې نه چې دی متاثره کیږي او ماته چې دی آرډر پلیس کوي ماته چې دی به آرډر نه وایي نو تاسو بچی دې راشي په دې کریئټ نیو گیګ باندې به کلک کوي خادل لکی کنٹینیو باندې به کلک کئ دوباره به کنٹینیو باندې کلک کئ ها دې سره دا تاسو کته شي زمو چې دې هغه پرسنل کم انفارمیشن دل لکی فرست نیم بچ دې تاسو ور کی خپل اولی کئ مثال په توګه چې په ځان لیکم اسامه صحیح ده منجور دا مې نیم ورکو صحیح ده پکچر الریډي زموږ چې دی اپلوډ شوی دی دلته کې ډسکرپشن هم چې دی دلته کې دا تاسو کتی شي لیکل شوی دی لینګویج چې دی موږ سره دوه لینګویج چې دی دلته کې سلیکټ شوی دی صحیح ده دلته کې نور خاص نشته دی په کنټینیو باندې به تاسو کلک کړئ ها دلته کې خپل اکوپیشن چې کوم ستاسو تعلیم دی هغه پکې دلته کې ایډ کولای شي سلیکټ اکوپیشن یعنی سوري تعلیم کم هنر دی تاسو سره سکل دی هغه پکې تاسو دلته کې چې دی اچولای شي مثال په تور باندې ویډیو ان انیمیشن زما دا دی په دې باندې بس کلک کم په دې کې زه به کم کم کار کولای شم په دې کې به چې دی زه ویډیو ایډیټینګ په دې باندې بس کلک کم او دا رنګي کریکٹر انیمیشن شو بس سمپل چلے یو یا دو پکې چلے سلیکټ کړئ دا وایټ بورډ انیمیشن په دې باندې ما سلیکشن وکړو دا نه چلے دینه علاوه کته سره بل هنر وی بل سکل وی یا تاسو په یو بل کار باندې چلے تاسو کار کول غواړئ هغه مطابق چلے تاسو دلته کې هغه کیټګری سلیکټ کړئ صحیح ده ما چې په ویډیو باندې کار دی نو دې کې چلے ما د ویډیو مطابق چلے هغه سلیکشن دی کې وکړو صحیح ده یا تاسو چې دی هغه کم کار دلته کې دی په دې کیټګریز کې نشته دی تاسو چې په دې ایډ نیو باندې کلک کړئ هغه کیټګریز نه دلته کې خپل هم جوړول شي صحیح ده تاسو دوباره ډیلیټ کوم ترن چې دلاندې برشي سکل سکل بارے کې چې ما الریډي تاسو ته دین وړاندې ویل ما سره دا دوه سکل دي صحیح ده ویډیو میکینګ ټو ډو انیمیشن دا از ا بیګنر چې دی دا ما سلیکشن کړی دی تاسو دې ډیلیټ کولای هم شي ایډیټ کولای هم شي او دلته کې بل هم سکل چې دی تاسو دلته کې ایډ کولای شي ډیگری حواله سره چې دلته کې ما کمپیوټر ساينس دی ډیگری ورکړی دا ګریجویټډ دی صحیح ده د ایف سی مطابق ترن چې دی دا ایډیټ کولای هم شي او ډیلیټ کولای هم شي دلته کې بل هم چې دی تاسو هغه ډیگری دلته کې ایډ کولای شي ترن چې دی سرٹیفیکیټ او ایوارډ دې که چې دې هم تاسو دلته کې دغه طریقه اپناوالی شي صحیح ده درنه چې زه لاندې ګورم ها که تاسو سره چې خپل یو پرسنل ویب سټ وي دا غي لنګ دلته کې ورکي چې را فایبر چې نور هم تاسو مطمئن شي او که چې نه نو څه خبره نشته ها دلته کې به تاسو په دې کنټینیو باندې کلک کړئ ها دا مخ کې نزي زکه مخ کې نزي دلته کې مونږ یو کیټګری پاتې ده ها تاسو ته دې سوي چې ته ویډیو انیمیشن تا کړې دې نو سمره کله نه سٹارټ کړې او کله چې ته کمپلیټ کړې دې مثال په تور باندې دې کې زری کوم چې په 2019 ما سٹارټ کړو او دا رنګ چې دې په 2022 کې ما ختم کو صحیح ده نو سوري چې دا 18 کوي دا غي مطابق چې خپل پروفیشنز مطابق څلور کال دا برابرې صحیح ده او دا رنګ چې دې دوباره تاسو په دې کنټینیو باندې کلک کړئ
ها دینه بچی د تاسو سره دلته کې تاسو سوشل چکم هغه لینکس یاد دلته کې راغله ک ګوګل تاسو اکاونټ وی عادل لیکن تاسو کنیکټ کولای شي فیسبوک تاسو کم دغه اکاونټ وی حدیث نه تاسو کنیکټ کولای شي د ټوئیټر هم کنیکټ کولای شي دینه بل بچی تاسو په دې کنټینیو باندې کلیک کړئ خادل دغه چې تاسو اوس اکاونټ سکیورټی تر اغلی سیدا زموږ ایمیل چې دی الریډی ویریفای شوی دل دغه فون نمبر خپل ورکه ورکی خپل فون نمبر چې څنګه ورکی تاسو بچی دی په ویریفای باندې کلیک کی تاسو ته بچی دی یو ویریفیکیشن کوډ راشي کوډ نه بعد بچی دی تاسو هغه دوباره بچی دی تاسو ویریفای بٹن باندې کلیک کیو دا نه دی سب تاسو هغه موبایل کم فون نمبر دی هغه بچی دی تاسو سره ویریفای شي په دې فینش باندې بچی دی تاسو کلیک کی بیا چې دی ما د چې دی اوس د فون نمبر د ورکول ضرورت نشته ځکه چې الریډی ما سره یو اکاونټ شته دی دبل نمبر ضرورت ما سره اوس فلحال نشته دی نو په دې فینش باندې وکړئ کله تاسو دوباره هم یو میسج راوچې رسته تاسو سوشل لینک نشته دی لکه د فیسبوک لینک تاسو پکې نیور کړی یا تاسو نه چې دی یو سیس چې دی په پروفایل کې پاتې سیمپل چې دی لاړ شي دوباره وګورئ چې تاسو نه پکې سپاتې یا پکې دوباره ورکړي او په فینش بٹن باندې وکړئ کله دې سب تاسو هغه سلر اکاونټ چې دی جوړ شي نو دا نه چې ان شاء الله زه به تاسو په نیکسټ ویډیو کې خیمه چې موږ خپل نیچ څنګه سلر کوو یعنی موږ ته اورډر سم ویلاږي موږ به چې خپل هغه ځان څنګه کریئیټ کوو نو هر مرګر ته چې دی ما یو درخواست دی چې ویډیو لایک کړئ کمنټس وکړئ څه قسم کوشچن وي ادارن چې د خپلو ملګرو سره چې دا ویډیو لازمی شیئر کړئ که زما په دې چینل باندې تاسو نیو یئ نو سبسکرایب بٹن سره چې دی بیل آیکن هم چې دی لازمی کلیک کړئ چې دا نیو انفارمیټیو ویډیو چې تاسو ته په اسانتیا باندې در رسیږي نو ځکه چې ستاسو لپاره زه دومره محنت کوم زما هم چې دی دا یو حق جوړیږي په تاسو باندې خپلو ملګرو سره دا ویډیو شیئر کړئ ادارن چې دی ما هم پروموټ کړئ ان شاء الله زه به تاسو هم پروموټ کوم تر نوې ویډیو تر راتلو پورې زما سره اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ